چیرې ستاسو د ټول وجود درد وي، یا ستاسو د سر درد وي، یا ستاسو د سر هغه درد کم چې یو سیټ طرف ته چې کم ته چې مایګرین ویلی شي، یا ستاسو د اعصابو درد وي، یا ستاسو د جوړونو درد وي، یا ستاسو د پټو درد، دې ټولو علاماتو له په سکرین باندې کم نیمس ټیبلیټ چې لیدی شي دې علاماتو له کار کوي. د دې ټیبلیټ دا کار دی چې کله دا ټیبلیټ تاسو وخورئ او کوم ځای کې درد وي هغه درد ستاسو مزغو ته نه راپرېږدي. د دې سایډ افیکټ نقصانات دا دي، خو دا حاله راولي چې کله تاسو دا ډېر زیات استعمال کوي، چې زړه کچه کوي، الټی راولي، پیچس راولي، معده کې زخم راولي، د معدې در راولي، کچره تاسو دا ډیر زیات استعمال کړئ. او د دې کنټرا انډیکیشن دا دی، مطلب تاسو دا په دې دوران کې نشئ استعمالولی کچره تاسو دا علامات یا دا بیماری وي، کچره تاسو ته د معدې زخم وي، یا ستاسو ګردې خرابې، یا ستاسو ینه خرابې، یا ستاسو ته د زړه مسله وي، یا ستاسو ته بلډ پریشر وي، یا زنانه چې حمل لري دا نشئ استعمال. او کچره دا ټیبلیټ تاسو ته ډاکټر ولیکي نو تاسو به دا ډیر دوران نه استعمالوي، ځکه چې د دې فایده کمه ده او نقصان یې زیات دی. دغه شان میډیسن انفارمیشن لپاره زموږ سره اوسئ او دا ویډیو در سره مخکې شیر کړئ. شکریہ، اللہ حافظ.